اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نامه د خدای چې پیدا کوونکی د دې ځمکې اسمانونو دی، ورکوونکی انسان ته د بې شمېره نعمتونو دی، لایق د صفتونو دی. درود و سلام په حقای نامدار د ټولو مدغمخوار جناب حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم باندې زما عزتمندو مشرانو، همزولو، غیورو، پښتنو او ګلالو زلمو د برکتونو میاشت، د رحمتونو میاشت د الله بالکل د خصوصي د رحمت او د کرم هغه ورځې شپې دي او زړه پورې ملګری. د خوشحالۍ خبره دا ده چې که ورځې شپې د رحمت او د برکت دي نو مینوال ملګری، هغه مینوال ملګری چې کوم په دې وطن کې، په دې چاپېرچل کې، زمونږ په دې خواوشا کې، په دې درس وطن کې، په دې درس جهان کې انسانانو له خوشحالي غواړي، امن غواړي، قرار غواړي، سکون غواړي. حمید صاحب را سره دی په راتګ زمونږ محفل ته ښکلا بخلي. بیا هغه محفل داسې دی چې مونږ یې ځکه څه شعرونه به یو بل سره شریک کړو. ګڼ شمېر ملګري به مونږ ګوري، مونږ به اوري. نو هغه ټولو ملګرو ته که څوک لرې ژوند کوي او که نږدې کوي، ټولو ملګرو ته د رمضان کریم هغه برکات او هغه ډېر برکتونه، رحمتونه هم مبارک او د اختر خوشحالۍ هم، او لاس په دعا یو چې الله روغ جوړ او خوشحاله ساته. سو زړه کې مې را جوړه حادثه ده بختوره ده، زړه کې مې را جوړه حادثه ده بختوره ده، ښکلې شانتې ښکلې وسوسه ده بختوره ده، او ورځې دي او شپې دي په هر ګام دي رحمتونه. یا ملګرو ښکلې شان روژه ده بختوره ده. دا حسب حال داسې بغیر دغه ده چې یاره په هر قدم برکت دی او انعام برکتونه دي. او یا ملګرو ښکلې شان روژه ده بختوره ده. ټولو مینوالو ملګرو ته دې مبارکي وایي چې مونږ که داسې په کږو لارو روان یو، په هر وخت کې به په ځان باندې تاوان یو، یو بل وجنو د یو څو پیسو دپاره، وایه څومره په دې وخت کې سادهګان یو. که دا حال وي نه مو کور او نه مو ګور شته، که خواران یو که خانان که نوابان یو، چې پخپله سو نیکان نشو نیکنامه، وایه څنګه د نیکې ورځې په ارمان یو. ځکه خو هر وخت په محبت کې زه تاوان کوم، دومره یم ساده چې په اغیار د یار ګمان کوم. ځکه خو هر وخت په محبت کې زه تاوان کوم، دومره یم ساده چې په اغیار د یار ګمان کوم. زه خو نالیدلي طاقتونو په دې حال کړمه، زه خو نالیدلي طاقتونو په دې حال کړمه، تونو په دې حال کړمه. چا نه به تپوس د خپل ریښې ریښې ګریوان کوو، دومره یم ساده چې په هغه یار د یار ګمان کوم. دا مې یو عادت ساجیبه ډېر د پخوانه دی، دا مې یو عادت ساجیبه ډېر د پخوانه دی،
عجیب ډېر د پخوانه دی بایلم به پې ارټ که چرته ګټه د ډېران کوو دومره یم ساده چې په هغه یار د یار ګمان کوم ځکه خو هر وخت په محبت کې زه تاوان کوم دومره یم ساده چې په هغه یار د یار ګمان کوم نوې ارمان هر مازیګر خپل زړه کې دفن کما نوې ارمان هر مازیګر خپل زړه کې دفن کما خپل زړه کې دفن کما بیا په ټوله شپه د اوښکو چراغان کوم دومره یم ساده چې په هغه یار د یار ګمان کوم پردو له هر څه یم د ځان دپاره هېڅ نه یم پردو له هر څه یم د ځان دپاره هېڅ نه یم د ځان دپاره هېڅ نه یم د بل دپاره وګوره دا څه لوبې په ځان کوو دومره یم ساده چې په هغه یار د یار ګمان کوم ځکه خو هر وخت په محبت کې زه تاوان کوم دومره یم ساده چې په هغه یار د یار ګمان کوم کله چې سپرلی راشي او دشتې هم ګلونه شي کله چې سپرلی راشي او دشتې هم ګلونه شي دشتې هم ګلونه شي بیا به غر ته وخېږمه بیا به یې قربان کوو دومره یم ساده چې په هغه یار د یار ګمان کوم ځکه خو هر وخت په محبت کې زه تاوان کوم دومره یم ساده چې په هغه یار د یار ګمان کوم ځکه خو هر وخت په محبت کې زه تاوان کوم دومره یم ساده چې په هغه یار د یار ګمان کوم ډېر کوي نیک نام دلته خو زه ورته بدنام وایم ډېر کوي نیک نام دلته خو زه ورته بدنام وایم زه ورته بدنام وایم په وخت قدر ونه کړمه بیا پسې ارمان کوم دومره یم ساده چې په هغه یار د یار ګمان حد دی زبردست اعلی جی اعلی ډېر مزېدار جی ډېر مزېدار نیک نام صاحب حد دی جی دا ګوره داسې شعرونه تر اوسه پورې موږ ولې چې کوم دی نه دي اورېدلي او یا خدا تاسو خزانه چې کوم دی نو پټه ساتلې وه همیشه هغه د ښخولو حساب دی چې خزانه خلک ښخوي اورې ډېر خوند دی وکړو ډېر د خوند شاعري او تاسو ډېر د زړه د کومې چې کوم دی نو او ماشاءالله دومره ښایسته ترنم دا مونږ په ډومبي ځل باندې واورېدل ستاسو نه هلته ډېره مننه خوشحاله اوسئ